شرط زو بسم الله الرحمن الرحیم تیر ورځ مو مایکروسافت آفیس او د جنرال پروګرامونو پیژندلی و د ورډ راخړل سهول طریقه مو شرط زده کړو مایکروسافت ورډ مشتاسوري چې د مایکروسافت آفیس د پروګرامونو څخه پروګرام دی چې د کتابونو مجلو اخبارونو داس نور زیات لنډي او اوږدې لیکوند لیکل لپاره څخه استفاده کوو د رخلاصولو طریقه ډیر اسانه او ساده و اول د ور راځو د لیست منیو باندې کلیک کوو دلې خپل هغه پروګرام کدلی په دې پروګرام کې واغره خلاصو کدل ته نو نو بیا سرچ پس کوو او یا هم پران کې ون ورډ لیکو نو هر طریقه چې تاسو غواړئ په ماغه طریقه باندې کولای شئ چې مایکروسافت ورډ سپو کې رخلاص کړئ کله چې مایکروسافت ورډ رخلاص کو څنګه موږ په څه کم شکل باندې بدی کار کوو دا غاځنی ساده موضوعات باندې به انشاءالله خبرې وکړو اول د واره په دې کې موږ ته ټمپلیټ او ریسنت ډاکومنټ ښکاره کوي څه ښکاره کوي ټمپلیټ او ریسنت ډاکومنټ ټمپلیټ څه دی او ریسنت ډاکومنټ څه دی ریسنت ڈاکومنٹ پدې معنی چې په نږدې تیر وخت کې ما په دوه ڈاکومنٹونو باندې کار کړی دی که غواړی چې د دې څخه یو رخلاص کړي نو پر هغه باندې کلیک کوي هغه رخلاص یعنی پرون ما یو شی ایډیټ کړي هغه مې ثبت کړلې مې کښېښوي بیا که غواړم چې اوس دغه رخلاص کړم نو درې هغه موږ ته په دې ځای کې ښکار کېږي نو ټوډی نن ورځ موږ په دوه شیانو باندې کار کړی دی که غواړی چې د دې څخه یو رخلاص کړي کلیک ور باندې وکړي هغه رخلاص شي اوس دا مطلب بل ډرایو څخه رخلاص کړي نو نه رخلاصېږي په دې خاطر نه رخلاصېږي او لاسټ ویک په تېر هفته کې بیا ما دغه درې شیان رخلاص کړي وای واري پر دې باندې کار کړی و ان دا په تیر نږدې وخت کې ما په دغه کتابونو باندې یا په دغه لیکونو باندې کار کړی که غواړی چې بیا د څه خبره خلاص کړي نو په کلیک ور باندې کوي او اوفن ادرس کچیر تاسو خپل ډاکومنټ کې بل ځای ډاکومنټ ثبت کړی غواړی چې هغه خلاص کړي نو اوفن ادر باندې کلیک کوي چیرې مو ثبت کړی وو براوز باندې کلیک کوو نو هر ځای چې پروت بیا ما هغه ځای ورته په نښه کوو مثال په ډاکومنټس کې په څه نامه سره هغه نوم ورته په نښه کوي او اوفن کوي نو هغه مخکې تاسو ثبت کړی وو هغه ستاسو ثبت شوی لیکنه به سره کم کړي درته رخلاص به کړي او که تاسو غواړی چې زه د ټمپلیټ څخه استفاده کوم په دې راسته بغل کې به دا تاسو ښکار کړئ د ټمپلیټونه وایي چې ورته کېږي ټمپلیټ ټمپلیټ ګوري موږ تاسو نمونه هم ورته وایو ټمپلیټ یا نمونه یا په اصطلاح باندې یو سمپل ټمپلیټ به دا رقم وي چې د ډاکومنټ جوړ شوی ډیزاین وي څه رقم کار وي د ډاکومنټ جوړ شوی ډیزاین وي په دې کې هغه ټول کار هغه سټایل او ډیزاین هر څه ترتیب صرف تاسو خپل لیکنه ورته راچوي چې ورته راچوي لیکنه ډیزاین جوړ شوی د مثال بڑا سر دا د لیټر د یو خط لپاره چې چا د خط تاسو د خط استول د لپاره یو ډیزاین دی یا دا یو بل ډیزاین دی مثلا زه دا ډیزاین انتخابو پر هغه باندې کلیک کوم نو پر هغه ډیزاین باندې مرسته ډاکومنټ جوړس یعنی د دې ډیزاین مکمل ټوله جوړ دی ما از مرسته څه غواړم لیکنه دی په خپل لیکنه راچولې تاسو کولای د دې پر ځای باندې په خپل خوښه باندې لیکنه راچوي ډیټ پر کم تاریخ باندې تاسو د خط چا تاسو ته وي په دې علامه باندې کلیک کوو مثلا زه پر دیشم تاریخ باندې راستم نو پر څوم تاریخ باندې هغه یو دیشم اوس نو دلته نو په دې ځای کې ریسیپینٹ نیم ریسیپینٹ ادرس او زپ کوډ ورته لیکو چا دې زور استومه دغه شخص نوم د مثال په ډول تم چې د خط استومه وحید الله ته استومه چا په کوم نام سره وحید الله او دغه د چې ډیسټریکټ سیکس کابل په کابل کې شپږم نه یکی او زپ کوډ چې د مثال په ډول سره 2020 یو دا به دغه سیم کوډ ته ویل کیږي اوس نو دغه شخص نوم زل د بیا لیکم ډیر هغه مر تاسو په اصطلاح باندې په پښتو کې خط لیکو نو مر تاسو خو سلام لیکو چې لیکو سلام خو په انګلیسي خطونه کې معمول رسمي ډول لاره کمی چې ډیر احمد ډیر محمود یا ډیر وحید الله دا شخص نوم ولې کو یا وذ ګریټینګز د سبد بل شکه سره باقی کښ کار کیږي نو ډیر وحید الله اوس نو ارڅ خط چرته لیکي هغه دلته د ما ورته ویل کی زه په خط کې چرته لیکم مثال په ډول ما پر وحید الله باندې یو څه پیسې باندې نو زه غواړم چې هغه ورستان ځنیو کوم نمبر درته لیکم چې مثال په ډول شاغل وحید الله ته به دې پېر چې مثال اوس اقتصادي حالت ډیر خراب دی او د سستونز دی واد یو دادي کته زما پور پیسې به تر تر راکې نو را بډې شي نو خاتمې ټول څه پوکه ورته ملي کی ورته چې ملي کی په پاک خدای په معنی یا دلته په انګلیسي کې وارم ریګارډز خدای په معنی چې مرتا زمون لیکو هغه ملي کی اوس نو د خط څوک استي اوس د معمول زمرته کمپیوټر نشته کې د حساب ډول ضرورت ما چې دا چې موږ استو د حساب ډول بشیر احمد فنا مثلا یو شخص استي څوک استي د خط بشیر احمد دغه ټایټل چې ټایټل چې مستر اور مس یا دغه چې مرتا زده لیکو او ایمیل ادرس د حساب ډول سره بشیر ڈاٹ احمد مثال اٹ جی میل ٹک کام دا ایم ایل ادرس تھی اولان دن دکمی کمپنی ساسی کدی پہ کمپنی کار کین دغه کمپنی معلومات راچی ڈبل کلک بردی باندې کور مست پټر اخلاص ته تر اوسه ان شاء الله بیا مست په کار سره پیژن نو پټر اخلاص یې پرغه باندې کار کلک او هغه کمپنی نوم دې حساب ډول کمپنی نه ونه خدا پاک وټول او کمپنی څخه یو خط استوي نو د کمی کمپنی څخه د حساب ډول دی وایي چې زید شیرز انسټیټیوټ څخه استونه کمی کمپنی څخه شیرز انسټیټیوټ
د دې ټلیفون شمیره 0 او 9 1 او 9 4 او پاکس ورته وایم چې هغه 0 0 1 مثال دا پاکس دی او درسې کم ځای دی ورته وایم چې ډسټرکټ 1 کندهار او هغه پروا نه کوي او ویب سایټ www.kedu.io او داسې ویب سایټ به موږ درلودی ایمیل ادرس sherzai.institute@gmail.com او د شیرزای سنټر لوګو پر دې ځای باندې ځم چې هغه لوګو موږ تاسو ولرو هغه څه به کوو تیږدو نو دا بس د خط ټول مولې کې خط نو صرف چاپوم او شخص او استو مې دغه ایمیل دلاري او شخص به کوم ورلېږم سر مشه خلاصو نو ټمپلیټ ګټ کومه پېژندل ګورې ټمپلیټ کې ټول ډیزاین هر څه برابر وي هر څه جوړ وي ما زموږ تاسو د دې لیکنې پر ځای باندې خپل لیکنه ورچو کزرا سم یو بل ټمپلیټ د ټمپلیټ هم شرح خلاصو زه ځم دا وره ورډ بندوم بیا راځم یو بل ډاکومېنټ خلاصوم دلته بیا خلاص کولم دا وره بل ټمپلیټ دا وره راځم ګور مشخ دا ټمپلیټ دا ورسم دا وره راځم ریزومې ریزومې با سی وی چې مشتاس کوم اوردل سی وی د خپل ځن اړوند معلومات پکې لیکي د دې به ریزومې سی وی وایل کیږي دا غره مختلف ټمپلیټونه دي ان دا ټول ډیزاین جوړ دي اته ترتیب دماس مشخ د دې لیکنې پر ځای باندې خپل لیکنه ورچو یعنی ڈیزائن ٹول جوڑ دے لکھنے پر صاحب نے مشکل لکھن مثال دا ٹائم لیس ریزیومے دا سی وی او فارمیٹ تھی نو پتہ کہ ستاس نوم چھ دی نوم را چھ بیا خپل معلومات ٹول چھ یعنی دے لکھنے پر صاحب انت شورا چھ خپل لکھن را چھ خپل معلومات را چھ کم پرستنا ہن سبق شکی کم پرستنا ستام شا نو اس مش دار کم کو دا ٹیمپلیٹ چھ کار ناخلو ٹیمپلیٹ نو خنو آوا چھ مر ضرورت بھی وقت کم وین مر تا زر یودنا کلک کو بیا ڈیزائن چھ پس بدہ باندھ خپل خواش باندھ ڈیزائن سر کم کو جوڑو نو معمولا چې موږ تاسو خپل سر باندې نوې ډاکومېنټ جوړو نو موږ پر چش باندې کلیک او بلانک ډاکومېنټ باندې یعنی زه اوس د سر څخه چې جوړوم نوې ډاکومېنټ خالی یعنی په دې کې چی نشته د یو څه درځي سره کم دی خالی دی بس نو دا ډاکومېنټ جوړ په دې کې خپل لیکنه د کیبورډ لاري دا مور کو لیکه په دې بلانک ډاکومېنټ کې موږ څه لرو اول دا وار دا انټرفیس پیج نو په دې کې د ټایټل دی چې موږ تاسو په هغه کې د خپل ډاکومېنټ ټایټل پیج نو چې څه ډاکومېنټ په نامو وغوښنه نشته کې زموږ د کمپیوټر یا د یوزر نو نشته کې کنټرول باکس چې کلوز او ریسټور او مینیمایز ماکسیمایز بټنونه بکشي کړي او لاندې دا به ټیبونه دي دا څه دي ټیبون دا غ ټیب ته دا هر بټن ته یو ټیب وای دا هوم ټیب دی دا فایل ټیب دی دا انسرټ ټیب دی دا ډیزاین ټیب دی دا اوټ ټیب دی دا بټن ته چویل کیږي ټیبل کیږي دا هر بټن ته او پر هر ټیب چې موږ کلیک وکړو موږ ټیبل سره خلاصيږي د کمانډونو چې شلی سره خلاصيږي کمانډونو د کمانډونو لیست به موږ رایبن وایو شورت وایو رایبن وایو دا د هوم ټیپ دا رایبن دی دا انسرټ ټیپ او دا رایبن دی او دا ډیزاین ټیپ دا رایبن دی او هر رایبن به تاسو پر ګروپونه باندې وشو سودی دا د کلی بورډ ګروپ ته دی ځا پوری د فونټ ګروپ به ته دی ځا پوری یعنی هر ګروپ هر بخش به سره کم راغل دی جلا جلا راغل او لاندې نو زموږ تاسو هغه سپال چې موږ تاسو لیکنه پکښ لیکو معمول نو زموږ څو څه پیلرو یوا کدا صفه ډاګه کو بل صفه اوتوماتیک زبه کیږي یعنی صفه کموالی نسته یعنی هر وخت تاسو لیکنه لیکي وګور دیو صفه کی مثال ما ډیر لیکنه و لیکل دا ډاګه سوال نو بل صفه اوتوماتیک زبه کیږي ار تو نشته لیکي تر لای ته نه پور بخ ډیر صفه زبه کولای شي سر مې شل خلاصو نو دا زم تاسو هغه ډاکومېنټ ظاهري شکل دی او په دې کې بل دا رولرز دی لورز دا نازګر د پاره کارو ان شاء الله به تاسو په لی اوټ مینو کې به باندې کار کوو ان شاء الله بیا بیا شو پیژنو او لاندې دا بیا زم تاسو سټیټس بار دی چې په دې کې مشته چې شنه نشته کیږي په دې کې چې تاسو لیکنه نشته کړی ساز لیکنه ځنې معلومات نشته کیږي چې په دې کې تاسو څو صفې لري څو صفې لرو مش 1 مکمل ټوټل یو صفې لرو او د یو صفې څخه څومره صفې ولاړو اوله صفه کډیر صفې ولرو نو بیا نشته کیږي چې نو سبا دا سره مش څو صفې لرو درې صفې لرو درې صفې څخه څومره صفه ده اوله صفه ده هغه یو لږ اپډیټ وخت نیسي چې هغه معلومات اپډیټ دي د درې صفې څخه څومره صفه ده دریمه کزرا سم اوس موږ درې صفې لرو پاوله صفه کې درېږه د دریمې صفې څخه څومره صفه ده اوله صفه ده او مکمل موږ په دې ډاکومېنټ کې څو لغات لرو یو زر نه سو دوه لس لغات څو لغات لرو یو زر نه سو دوه او دغه کتاب علامه چده دا وګورم د سواسي علامه ور سره ده یعنی زموږ په دې ډاکومېنټ کې کوم ګرامري غلطي یا سپلنګي غلطي نشته کله چې موږ کار پکښ کوو برته کلام علامه ور سره سي چې علامه ور سره ځي کلام او که زموږ په ډاکومېنټ کې داسې سپلنګي غلطي راځي برته چې علامه ور سره ځي د ضرب یعنی زموږ په ډاکومېنټ کې یو غلطي سته چې څه ورسره سته یو غلطي سته او تاسو کوم ځای باندې کار کوي او بل ډاکومېنټ نه نږدې کول او لری کول چې ډاکومېنټ څنګه نږدې کوي او څنګه لری کوي دا په ورټ پیټ په نوټ پیټ کې مشاله پر دې باندې کار کړو او پېژندلې مو کوم پرستانه ستاسو کې